الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. زما عزت مندو مسلمانانو خويند ورونو، زمنگا استاسو دا زندگی په دنیا کې دا ختمیدونکې ده. زمنگا استاسو دا جون د دنیا چې دی، نو دا یو عارضی جون دی، دا د همیشوالي جون نه دی. زمونږ استاسو په دنیا کې پاتې کېدل دا د همیشه لپاره نه دي، بلکې د دنیا ژوند دا په حقیقت کې د اخروی ژوند د ښایست لپاره، د اخروی ژوند د راحت لپاره. الله رب العالمین زمونږ استاسو لپاره یو بازار جوړ کړی دی چې موږ به پکې طاعتونه راجمع کوو، د اجر بازارونو ته به ځو، اجر به پکې راغونډوو، خریداري به کوو د نیکو کارونو، او هغه به ځان سره محفوظ کوو. دغه خریداري زمونږ د هغه راروان ژوند دپاره چې هغه باقی پاتې کېدونکی ژوند دی، هغه نه ختمېدونکی ژوند دی. دا خریداري به زمونږ هلته د یو راحت څه یو ذریعه جوړېږي. دا زندگی زمونږ ختمه شوه، دنیا نه لاړو، رحلت هم وکړو، برزخي زندگی شروع شوه. نو برزخی زندگی د همیشه د پاره نه ده، بلکې د هغه نه وروسته اخروی زندگی شروع کیږي. نو موږ او تاسو به الله رب العالمین را پاسی د حشر میدان به قایمی، او زموږ او تاسو د دغه ژوند چې په دنیا کې تیر کړی دی، د دې د لحظې لحظې، د سیکنډ سیکنډ، د ذرې ذرې د عمل تپوس به کیږي. که دغه عمل نیک دی، اجر به الله را کوي. که دغه عمل د قرآن و حدیث خلاف دی، نو موږ له به الله رب العالمین سزا را کوي. خو موږ او تاسو به د حشر میدان ته یو ځل جمع کوي، اولین او آخرین ټول. خو زموږ او ستاسو دغه حشر میدان ته د راتلو هغه انداز، د راتلو هغه یو ذریعه او سبب، او د راتلو هغه وسیله به څه وي، په کوم انداز کې به راځو، په څه شي به راځو، دنیوي مزلونه چې موږ او تاسو کوو. نو کله کله داسې خلک وي چې هغه پیاده مزل کوي، روان وي، د هغې وس نه کیږي چې یو ذریعه د مزل ځان له پیدا کی، سایکل ځان لوالي، موټر سایکل ځان لوالي، موټر ځان لوالي. د غربت زندگی ده، د فقر زندگی ده، دا انسان ځان له نه سایکل اخیستی شي، نه موټر سایکل اخیستی شي، نه خر او قچر اخیستی شي، نه اس او نه اوښ اخیستی شي. او یو ځای کې ضرورت دی، د دې وجود هلته پکار دی، د دې ورتلل هلته پکار دی، هلته غم خادی ده، هلته رشته داری ده. دا انسان چې غریب دی، فقیر دی، او اسباب د تلو ورسره نشته، دا به څنګه ځي؟ تلل یې ضروري دي. که لاړ نه شي رشته داری خرابیږي، که هلته ور نه شي خپلولۍ کې هغه نقصان جوړیږي، که هلته ور نه شي جنازې نه محرومه کیږي، که هلته ور نه شي د واده د خوشحالۍ نه محرومه کیږي، دا به څنګه ورځي؟ دا لازمي خبره ده چې دا انسان به
بلې علاقې ته چې ځان رسوي نو پیاده مزل وکړي. خو یو انسان داسې دی چې هغه دغې علاقې ته ځي نو موټر سایکل ورسره دی یا ګاډی ورسره دی یا بایسیکل ورسره دی یا خر قچر ورسره دی، هغې باندې بره کینی او د مزل د مشقت او تکلیف نه بچ پاتې شي او هلته ورسي. خو یو انسان داسې دی چې خپل ګاډی نشي اخیستی نو هغه بیا لوکل ګاډی ورته وایي او خلک پکې سورلی کوي، هغې ته خیجي او خپل ځای پورې هغه معلومې پیسې ورکوي او پوهېږي. دا دنیا د تلو راتلو که موږ او تاسو وګورو یو ځای ته چې موږ ځان رسوو همدغه طریقې. اوس د حشر میدان ته چې موږ ځو زموږ مزل به څنګه وي؟ د حشر میدان ته چې موږ ځان رسوو زموږ ځان رسول به په کومه طریقه وي؟ راځئ دا خپل مزلونه د اوسه نه ځان سره سوچ او فکر پرې وکړئ چې دا مزل په موږ یو ځل کیږي. که په ځای ودرېږي وروسته د پسې اور را روان دی، اور دې سوځي. که چېرته یو په پلازه کې یو دوکان کې یو کلي کې اور ولګېږي، یو علاقه او مارکیټ کې اور ولګېږي، نو په هغه اور کې خوا او شا چې څوک ګاونډ کې ورته اوسي نو هغې یو تیښته کوي دغه علاقې نه، وایي دا اور موږ ته رارسي، دا اور هم سوځي، هلته نه ودرېږي ورته، اور ته به ودرېږي نه. د دې وجې نه بعضې مشران هم دا خبره کوي چې د دوو شیانو نه به ځان ساتې، د دې نه بدل نه اخیستلی کیږي. یو د اوبو نه، دریاب نه، یو د اور نه. بعضې ملګري داسې دریاب ته ورټوب کی، د لامبو چل ورته یاد نه وي، طریقه باندې نه پوهیږي، نو اوبو مینځ ته چې ورټوب کړی د لامبو چل نه ورځي، نو دا ښکاره خبره چې اوس به اوبو کې ډوبیږي، اوبو کې به دا مړ کیږي. اوس که تا ټوب کړی، ته اوبو ډوب کړی، ته مړ شوې، ستا پلار راغی، ستا ورور راغی، ماما کاکا راغی، زوی راغی، د اوبو نه به څنګه قصاص علی، څنګه به ته بدل علی؟ لوړ به پسې رالی، دا اوبه به په دې لوړ باندې وایي چې تا زما پلار مړ کو؟ نه، بدل ته نه اخیستلی کیږي. څه فایده پکې نشته. که ته هر څومره دغه اوبه په ډانګو کوتکونو باندې وای نو څه فایده ده پکې؟ دویم هغه شی چې هغې نه ته بدل نه شي اخیستی، هغه اور دی. اور دی ستا کور یې اوسوځو، نو دې اور نه به ته څنګه بدل علی اوس؟ وردانګې ته م منځ ته وردانګې، جګړه ورسره کې چې جګړه کې تام سوځي. اوس د حشر میدان ته ته ځان رسې په څه طریقه ځي؟ او مزل ضروری دی. فلم نغادر منهم احد، الله و یو کس به بچ نه پاتې کیږي، ټول به ځي هلته، نو په څه طریقه ځي؟ نو حدیث مبارک کې د خلکو د تلو درې حالته بیانوي. یو دا دی چې دا خلک یو ډله به داسې چې ډېر زیات یریدونکي وي، ډېره پریشانی به ورته متوجه، هیبت به پرې راغلی، راهبین چې کوم طرف ته ګوري زړه ته به یره متوجه کیږي او زړه به د یرې نه ډک وي، خوف او یره. او څه به داسې چې کوشش به کوي چې ځان ورسوي، نو سورلی چې چا روانه کړي دا به هم ورخیږي. و اسنان علی بعیر و ثلاثه علی بعیر و اربع علی بعیر. بعضې اوښان به داسې چې روان به وي نو دوه کسان به پرې ناستې ځان به رسوي، بعضې اوښانو باندې به درې تنانې، بعضې باندې به څلورې، و عشره علی بعیر. بعضې اوښان به ده چې لس کسان به هم پرې سوارۍ خو ځان به رسوي. دومره هیبت، دومره یره، ګوري نه چې موږ څو تنان ناست یو، خو صرف ځان رسول به غواړي. درېیم قسم به هغه وي، وتحشرو بقیتهم النارو تبیتو معهم حیث باتو وتقیلو معهم حیث قالو وتصبحو معهم حیث اصبحو وتمسی معهم حیث امسو.
باقی خلک چې اغوی په سوارلۍ باندې نه دي ناسته پیاده مزل کوي سس کیږي دې پسې به وروسته اور را رواني هغه به یې راجمع کوي د حشر میدان ته چې کوم ځای کې پې شپه راځي اور به ورته وروسته ولاړ وي کوم ځای کې ستړي کیږي دوی دمه کوي اور به ورته وروسته ولاړ وي هغې پورې چې دوی د حشر میدان ته راورسولی شي نو چې تا پسې وروسته اور را روان دی نو ته به خامخا زور کې مخکې به زور کې منډه به وی ولو که ته ډېر ستړی شوی ستومانه شوی د تګ نه قاصر یې خو بیا هم ته دا کوشش کې چې یاره مخکې مزل وکې که سس کیږي نو وروسته پسې اور را روان دی سوځي دی بل یو حدیث کې راځي عزتمندو بحث ابن حکیم هغه روایت کوي د خپل پلار نه او پلار یې روایت کوي د خپل نیکه نه قال دا نیکی وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د الله د نبی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوریدلی دی چې د الله حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخلوقات او د انسانانو د محشر میدان ته د راتلو هغه حالت بیان کړی دی او په هغې حالت بیانولو کې د الله حبیب وفرمایل انکم محشورون رجالا ورکبانا وتجرون علی وجوهکم یاد ساتئ چې ستاسو د حشر میدان ته د راتلو هغه انداز به جدا جدا وي څه خلک به داسې وي چې هغوی به په خپلو خپو باندې را روان وي پیاده به را روان وي ستنان به داسې وي چې هغوی دپاره به الله رب العالمین د سورلۍ انتظام کړی په سورلۍ به را روان وي او ستنان به داسې وي چې هغه به راښکلی کیږي ځانونه به راکاږي مزل به کوي کوشش به کوي په دې خپلو مخونو باندې نو هغه کسان چې پیاده را روان دي دا هغه کسان وي چې دوی طاعت به کم وي د ثواب کارونه به کم وي بندگی به قلیل او لګوي نو دوی به پیاده مزل کوي په دې خپلو خپو به را روان وي دوی د محشر میدان ته چې د خپل ملک او علاقې نه راځي کافي مزل دی خدا به په خپلو خپو کوي ای هغه تنانو چې تاسو د دنیا زندگی په لهو لعب کې تیره کړه ای هغه تنانو چې تاسو د خپل زندگی د الله او د الله د نبی د احکاماتو د نه منلو او په هغې کې د سوچ نه کولو نو ستا د مزل انداز به تا ته د اوسه نه معلوم شي بعضې تنان به پیاده روان وي خو نیکان خلک دیندار او پرهیزګار خلک او په دنیا کې خپل خواهش نه منونکي او د الله او د الله د حکم منونکي خلک دوی به روان وي مزل به کوي خو په خپو نه مزل به کوي خو ستومانه کیږي به نه مزل به کوي خو ستړي کیږي به نه مزل به کوي خو د مزل د وجه به پې پسینه او خوله نه راځي بلکې دوی له به الله رب العالمین د سورلۍ انتظام کړی پیاده به نه ځي دینداره دي دا خو د الله میلمانه دي دا خو به وروسته جنتیان جوړیږي دا خو به وروسته نعمتونو سره مخامخ کیږي دوی ته خو به الله رب العالمین د جنت ځمکه په میراث کې ورکوي د دې وجه نه چې دوی نیک اعمال کړي دي نو څه دې خیال دی چې داسې میلما چې د قبر نه راپاڅي او د حشر میدان ته بوزي نو دا به ستړی کوي داسې میلما چې هغه جنتی داسې میلما چې د هغې نه الله راضي داسې میلما چې هغې دپاره هلته حورې انتظار کې ناستي داسې میلما چې هغه دپاره د جنت هغه ځمکې انتقال برابر کړی شوی نو څه دې خیال دی چې دوی د قبرونو نه راپاڅولی شي نو دوی به پیاده روان کړي دوی نه به خولې رواني دوی به ستړي کیږي نه نه
دی وړل پر راحت کې الترسي ډیر په سہولت کې برسي ډیر په اطمینانی حالت کې برسي نو دغه خلکو له الله رب العالمین د سوالي تنظیم کوي خو ستنام بداسي او د حشر میدان ته بزان رسي وتجرون على وجوهكم صبر اخلي کې مخونو باندې مزل به کوي مخونو باندې ځان به رسي مخونو باندې نو هغه تن چې د خپلې علاقې د قبر نه د خپل ځای کې چې ته دفن کړی شوی د هغه ځای نه راپاڅولی شي او د حشر میدان ته د خپل مخ باندې مزل کې او روان یې او هلته ځان رسي نو ستا دا مخ او تندی خو به د ډېرو غنو سره دا ستا مخ او تندی خو به د ډېرو کاڼو او ګټو سره ستا مخ او تندی خو به ډېر د لوټو سره ستا مخ او تندی خو به ډېرو لرګو سره ستا مخ او تندی خو به ډېر د شیشو د ټوکړو سره ځای په ځای باندې لګېږي دغه مخ باندې چې ته دو تور داغ پرې خوستل نه غواړې دغه مخ باندې چې ته زخمي کېدل د مخ نه غواړې دلته یو نشان راتلل نه برداشت کې روزانه مخې ته شیشه نیسي روزانه مخ باندې کریمونه مګې روزانه مخ دې غوړ ساتې د دې دپاره چې دا مخ مې چمکداری دا مخ مې ښایستهیي په مخ مې تور داغونه بدنما داغونه نه وي دغه مخ چې ته د خپلې علاقې د قبر نه راپاسېږي د حشر میدان ته مزل کې او کاڼو او لوټو باندې دا مخ دې لګي را لګي دا به څومره زخمي کېږي دې باندې به څومره داغونه جوړېږي دې پورې به څومره کاڼې او لوټې نښلي دې نه به څومره وینې بهېږي دا مخ به دې څومره سیرېږي دا مخ به یې څومره بدنما داغونه پرې جوړېږي دا د څه وجې نه که ته دنیا کې یو شیشه ساتل غواړې مخ پکې ګورې نو دغه مخ به دې محفوظ پاتې وي په یو شرط باندې چې دا خپله زندگی د الله او د الله د حکم مطابق تیره کړي خو که دغه مخ په دنیا کې دې ډېر محفوظ وساته ډېر هم دې غوړ او چمکدار وساته په دې باندې داغونه دې پرې نه خوستل د دې دپاره دنیا کریمونه استعمال کړل خو تا د الله رب العالمین طاعت او بندگی په صحیح انداز ونه کړه په اخلاص دې ونه کړه د توحید د مطابق ونه کړه نو یاد ساته د حشر میدان کې د ودرېدو نه مخکې مخکې به ستا مخ باندې ډېر بدنما داغونه جوړ شي ډېرې لوټې به ستا مخ زخمي کړي ډېر کاڼې به ستا مخ زخمي کړي ډېر شیشې او غنې به ستا مخ زخمي کړي نو که خپل مخ محفوظ ساتل غواړي نو په دنیا کې د الله د قانون د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو ځان تابعدار جوړ کا نو ستا مخ به محفوظ شي ته به د الله ولی الله جوړ شي مزل به د باندې آسان شي پیاده مزل نه به بچ شي تا د پاره به سورلۍ انتظام وشي د حشر میدان کې به ښه په خوشحالۍ باندې د الله رب العالمین دربار کې ودرېږي او تا سره به حساب کتاب شروع شي عزتمندو زموږ دې اپیسوډ وقت په ختمېدو دی دراروان پروګرام پورې اجازه غواړو د الله په امان.